د شپږ میاشتو کاري په یو شپېته ورځو کې بشپړ کړ. په ننګرهار کې د صداقت په نوم د خیاطۍ د هنر د یو ښوونیز مرکز مسؤول قرآن شریف په لاس لیکلی دی. دی وایي په لاس د قرآن کریم لیکل یو ارمان و، او دا چې د شپږو میاشتو کاري په یو شپېته ورځو کې بشپړ کړی ډېر خوښ دی. نوموړی وایي په دغه قرآن کریم یې 1000 افغانۍ لګښت راغلی، او د اصلي کاغذ او قلمونو څخه یې په لیکلو کې ترې ګټه اخیستې ده. صداقت وایي د کار پر مهال ورسره بل چا کومه مرسته نه ده کړې، او ډېری وخت یې د شپې لخوا پرې کار کړی. دا قرآن کریم چې دی ما په خپل لاس باندې لیکلی دی تقریبا په یو شپېته ورځو کې، او دا مې یو ارمان و چې زه دغه قرآن کریم په خپلو لاسو ولیکم، او هماغه و چې الله تعالی دغه ارمان پوره کړي. او زیاتره برخه چې دی ما په کور کې لیکلی دی، او ډېر کار مې شپې په دغه کې کړی. د غزوان له حکومت غواړي چې د پټو استعدادونو د راڅرګندولو لپاره دی ځوانان وهڅوي، او له ده سره دی د لیکل شوي قرآن کریم په چاپ کولو کې مرسته وکړي تر څو دغه وروستۍ هیله یې هم پوره شي. د دغه قرآن کریم لیدو ته راغلي ځوانان بیا دغه هڅه ستایي، او له حکومته د دغه ډول هڅاندو ځوانانو د ستایلو او نازولو غوښتنه کوي. دا مونږه وکتلو تقریبا ډېر ښایسته لیکلی دی، په الخطاط قلم باندې لیکلی، په ښه ورکه کې لیکلی. نو د حکومت او نظام نه مو دغه غوښتنه ده چې د دغه ځوانانو سره همکاري وکړي او وی هڅوي. نور هم داسې ځوانان شته چې مطلب دغه استعداد لري، او مطلب پټ دي چا تخکاره نه دي. حکومت څخه دا هیله لرو، دا تمه لرو چې داسې استادانو سره داسې ځوانانو سره دغه وکړي، مرسته کومک وکړي. د ننګرهار د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین هم د دغه ځوان هڅه ستایي، او د حکومت له اړخه د هر اړخیزې همکارۍ او مرستې ډاډ ورکوي. د ده دغه ابتکار او دغه زحمت یقیني د ستایلو وړ ده، او موږ یې په تمام معنا ملاتړ کوو. د لا تشویق لپاره به انشاءالله د سره څومره امکانات موږ په لاس کې لرو هغه به ورسره شریکو. مونږه هڅه کوو تر څو پورې د دغه مجلس د لیکلی د چاپ زمینه برابره کړو، او ژر تر ژره ورته چاپ. دغه قرآن کریم په سپینو 390 ورقو کې لیکل شوی چې تر اوسه یې بېلابېلو کاریانو وسپاري لیدلي، او سمونې یې پکې راوستي دي. دغه ځوان له نورو کاریانو هم غواړي چې په لیکل شوو سپارو کې د ورسره سمون راولي. نوموړی په دغه برخه کې د دغه ولایت د حج اوقافو ریاست هم مرسته غواړي.